دوستانو تاسو لومړی برخه وکتله دا د دویمه برخه چې سهار مهال دی د دې ښاروالۍ د کثافاتو موټر د دره روان دی ربشونه بوس ټول خو ډېر ساده طریقه البته د شنه سرواله دینونه کړي دي چې په دې کې ریسایکل بین ولا ربش دی بل عیني دغه غونډه یو بل موټر چې هغه بیا د سره سرونه وغه ربش وو چې عمدني کې ربش دی د شنه سر ربش هره دوه هفتې کې یو ډول وي ځکه د ربش بینې له غاټ دی دی په پام کې ورته د غاټ نه ده او ډېر خرابېږي نه ډېر وچ کثافات یې وچ معمولا بوتل او دا شان خو د سره سروره چې د ډوډۍ پوزیشن یو ارګانیک شان دی هغه خرابېږي بوی خو نو هغه هر هفته یو ځل رسي په دې هرې سیمې د هرې سیمې د کابو ښکلولو د کابو ښکلولو ورځ مکه کاته یې په هفته کې کله چې دا ربش د دې ځونه ټول کړو دا سې د سورت مرکز ته هلته یې سورت کیوي هغه کار تقریبا په ماشین او په ګوتو دواړو کې خلک آخته دي ځینې شیان چې ځکه خلک بې احتیاطه دي مکس شیان په کې اچوي نو بنان په کې هغه کوي د ربشونه سره بیلوي ځینې شیان چې متفاوتو برخو کې هر شی استفاده کوي ځینې شیان کېدای شي بیرته راړ شي د دې ارګانیک ربش سه واچوي چې بیخي خاک شي د استفادې وړ نه وي خو هغه ارګانیک چې دی هغه مستقیماً سي ته ځمکه لاندې خښي وي کچانو برابر شد انشاءالله زه به د ټولو ویډیو درته برابره کړم هغه وځه کې چې دی خښي وي او څنګه یې خښي وي او پروسیجر یې څنګه دی هغه به ټول تاسو ته شریک کړم دا ویډیو هم دومره وه تر بیا مو په خدای سپارم.